خلق دا به منګه په لرګي سره په لاسو سره سبو که د دې بیا په دې سره بلال پاکستان زنده باد. یای د بریډپورټ صدر ما ما که یو مسل جو که خدای کو دور دنیا براشی کنا دا خو تیارو من دې ته دې ورې تاسو راشه بیا به دل تاسې کو کنه چې دیو موږ په کټونو باندې لیګو او ګره کاکا جی او زنده باد پختون سوسایټي دا د نن نه پس بدل شو دا پاکستان پختون سوسایټي شو دا پاکستان پختون سوسایټي دا بالکل خلق مشرقی بغیر سڑی بردی مشری نہ کہی.